د خیبر پختونخوا په مختلفو علاقو کې د بجلی د بحالې عمل جاری دی. د پیسکو ترجمان تر مخه د صوبې په مختلفو ګریډ سټیشنو د بجلی د بحال کولو کار په مرحله وار توګه جاری دی. دا وخت څه صورت حال دی په دې حقلا تازه احوال اخلو د خپل همکار سید شبیر شاه نه. جی سید شبیر شاه صاحب، پیسکو چارواکي څه وایي چې بجلی به کله پورې بحال شي؟ بالکل خیسته خبروں کو پورا ملکی سطح باندھے پورا حیواد کے پرمش پین چے کم یو لوئے پریگرام مخی تراغلے آئے بس اوورال اگر من خبروں کو کراچی نوالا تر خیبر پوری بالکل بجلی بریک ڈاؤن ہو بجلی بلک مکمل ملکا غیب شو خو صورت حال دا دے چے سنگا نشتر سطح باندھے رو رو چے دینو آغی مسئلے حل کبول کوشش گئی لگیا دے ہم دکا چاند بیا خیبر پختونخوا کے ہم اس بجلی دوی تمیلون شو مین اکر ہم خبروں کو نو تربیلا پاور ہاؤس کم دری یونٹس دی اغا داوخ شروع کری شوی دی ہم دکا چاند ورسک پاور ہاؤس چی دے داغا یونٹس ہم دی روان کری دی دا ترسیلی نظام چی کم دا بجلی فرکنسی دی داغی کوشش کئی چی دا دویتا دی ملوشی او ترتیبوار چی دے بجلی بحالے آغا چی دے اغا خیبر پختونخوا کے ہم شروع شوی دے قدرت آسو دی داوخ خبر حکم نو خیبر پختونخوا کے تقریباً 50% گریڈز کے چی دے نو دا بجلی بحالے کار مکمل شوی دے او باقی چی کم گریڈز دی آئی کی دا بحالے کار داوخ روان دے کہ خبرو کو دا پی خبر خار نو خیصہ پی خبر خار کے تقریباً 50 فیڈرو بجلی چې دا هغه باندې کړی شوی دا هم دی کې مختلف چې فیڈرز دی هغه شامل دي. زه تاسو ته وایم چې ابټ آباد، بری کوټ، پټخیلا، چکدرا، دلزاد، درگئی، گدونه مزئی، ہری پور، ہتار، ہتن، حیات آباد، جلالا، اومد کشان بیا پیخور، کینٹ، انوشیا انڈسٹریل، رحمان بابا، سخی چشمہ، شاہباغ، شانگلابر، سواد، ترجبا، ورسک، مردان، شہباب اور شیخ محمدی گریڈ اسٹیشن دیکھیے مکمل طور پر بجلی بحال ہے. اور باقی چکم گریڈ اسٹیشن سے نو پیس کو چڑھوا کے پیس کو ترجمان خبروں کا چھ تقریباً گھنٹہ یو نیم گھنٹہ کے بعد مکمل صوبے بجلی چلا آزادی بحال کبھی بہ لگ ٹائم بن لگی اور خر کو صبر تک ہوں بھی کرے جی. ڈیرا مننا سید شبیر شاہ صاحب نے تفصیلات راکولو.